دا ورو سوال کړی دی وی حدیث کې داسې راځي چې یو سړی د هغه زنانه سره کوروالی وکړي چې هغې باندې ماهواري بیماري نو دی کافر کېږي. نو دی څنګه کافر کېږي؟ داسې کافر کېږي لکه اوس هر څه ختم شو څنګه چې دا نور کافران دي د اسلام نه ووتو. جواب د دې مسئلې دا دی، امام ابو داود، امام ترمذي، امام ابن ماجه دا حدیث راوړی دی، صحیح حدیث دی. ابو هريره رضی الله عنه وی سوء من اتى حائضا، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې څوک د داسې زنانه سره کوروالی وکړي چې هغه د بیمارۍ په دوران کې یا د زنانه سره په هغه ځای کې کوروالی وکړي چې هغه ناروا دی، او کاهنا یا لاړ په نجومي پالګر جادوګر پسې، فقد کفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم، نو د کفر وکړو هغه کتاب باندې کوم کتاب چې الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم راکوز کړی دی. خو دا یاد کړئ دا کفر چې کوم مراد دی د زنانه سره په بیمارۍ کې کوروالی کول یا هغه لاره باندې چې کومه لاره ناروا ده، دا هغه کفر نه دی چې انسان د اسلام نه وباسي. ځکه چې کفر دوه قسمه دی، یو په اسلام کې کفر دوه قسمه، یو کفر اکبر دی بل کفر اصغر دی. غټ کفر وړوکی کفر، غټ کفر انسان د اسلام نه وباسي بالکل کافر شي. دویم چې کوم کفر دی هغه وړوکی کفر دی، په هغې سره سړی په ډېره خطره کې په لویو ګناه کې خو واقعي او په خطره کې چې یاره که دی په دې ګناهونو پاتې شو نو یوه ورځ به دی د غټ کفر ته هم واوړي. لکه اوس یو سړی دی د زنانه سره کوروالی کوي د بیمارۍ په ورځو کې، دی په وړوکي کفر کې اخته دی. خو دی چې په دې طریقې لګیا دی یوه ورځ به ووایي چې دا حلال دي او حرام ته چې حلال ووایي کم کفر یې وکړو؟ غټ کفر یې وکړو؟ وړوکی غټ کفر یې وکړو. نو د دې د کومو کارونو ته چې شریعت کې وړوکی کفر ویلی شوی دی که نه، په دې استمراریت انسان کله غټ کفر ته وباسي. په دې څه یعنې څه دلیل دی چې دې نه مراد دا وړوکی کفر دی؟ یو حدیث کې داسې راځي من اتى حائضا فليتصدق بدینار. دا مسله ما د مشکات په درسونو کې تفصیلا ذکر کړی چې یو سړی د هغه زنانه سره کوروالی وکړي چې هغه په بیمارۍ کې، نو کفارې دینار ورکول دي. دینار وضاحت هم دلته کړی چې هغې نه څو سره زره جوړېږي او څومره ریالونه او روپۍ د نن سبا جوړېږي. اوس که چېرته دا هغه کفر وایي چې یو مسلمان پرې د اسلام نه وځي، نو بیا خو دینار صدقه کول څه فایده نه ورکوي، بیا ولې دغه طریقه خو کېږي. یا یو حدیث کې داسې راځي، ګوره رسول صلی الله علیه وسلم وایي اثنتان فی امتی هما بهم کفر، دو د کفر کارونه به زما په امت کې الطعن فی النسب والنیاحه، د خلکو په نسبونو او قومونو باندې طعنونه او عیبونه لګول او په مړي پسې ویر کول. نو اوس د هغې کفر خو نه دی چې سړی د اسلام نه وباسي. او که چېرته د دې کفر نه مراد کفر اکبر شو، نو بیا خو اکثر خلک به کافران دي. دلته مراد وړوکی کفر دی چې هغه غټه ګناه ده، خطرناکه ګناه ده، او د سړی په خطره کې دی، پکار چې خپل ایمان خیال وساتي. خو هغه کفر نه دی مراد چې سړی د اسلام نه ووتو. او ځکه بیا درته وایم چې د هغه وخته پورې ته په دین صحیح نشي پوهېدی چې څوک پورې ته علماو ته رجوع ونه کړي. لکه اوس یو سړي ځان له کتاب راوړی ترجمه، صحیح شو، حدیث پکې دی من اتى حائضا فقد کفر بما انزل على محمد. خیال هم دی وایي د الله رسول وایي چې دا سړی کافر شو، حالانکې ترجمه هم دقه ده چې دا سړی کافر شو. دی ترجمه ده، دې ځینې کتاب ته اهمیت اندازه ولګي چې د علماو نه بغیر هېڅ نه چلېږي. ځکه دا بعض دا ځان ته چې سلفیان وایي او په سلفیت نه پوه چې تو ته معمولي خبره کې د علماو موږ چې تقلید پرېښودی او ته دا کیسې کوې. ګوره تقلید پرېښوده څه ته وایي؟ یعنې د یو عالم بې دلیله رایې نه منو، بس تقلید پرېښودلي ته نه وایي چې موږ علما پرېښودي دي یا موږ امامان پرېښودي دي یا موږ خپله لګیا یو د قرآن او حدیث نه خپلې مسلې راوباسو. وایي زه تقلید نه کوم. صحیح، تقلید خو موږ هم نه کوو. نو څنګه نه کوو تقلید د علماو؟ یعنې د یو عالم شخصي رایې دویمه خبره ورسره دا ده بې دلیله هغه نه منو، بس. لکه دا خو به تاسو زما مبارک کې هم ووایئ چې یاره که چېرته ده موږ ته داسې خبره وکړه چې هغه د ده خالص رایې قرآن او حدیث خبره نه رایې ده، ورسره په دې رایې باندې دلیل نشته، هغه به تاسو نه منئ. خو د هغې خو دا مطلب نه شو چې تاسو دا هر څه پرېږدئ چې یاره زموږ د علم ته ضرورت نشته. موږ به ځان له کتابونه راوالو ګورو، بیا به کور کې راواله ګوره ځه او تېرې زمانې بیا په دغه کتابونو پوه شي، که ورته 200 کاله ناست هم پرې نه شي پوهېدی، 200 کاله. او دا بې څومره ښکلی مثال لري. د دې حدیث ترجمه دقه ده. اوس اثنتان فی امتی هما بهم کفر، زما په امت کې به 2 کارونه د کفر وي، دا ترجمه ده. یو په مړي پسې ویر کول، دویم په نسبونو قومونو طعنونه او عیبونه لګول. دا اوس د جاهل سړي ته دا کتاب ورکړه، هغه یې ترجمه وي چې راوځي ټول به کافران دي. ځکه چې ترجمه خو دغه ده. خو اخوا دې د دې نه دی خبر چې د کفر اقسام دي او دلته مراد کم کافر دي. اوس قرآن کې الله ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون،
څوک چې د الله پر لګلې شي دین فیصله نه کوي د کافر دی. د دې تشریح په خپل عبدالله بن عباس کړی دی چې کله یو کفر چې هغه د غټ کفر نه وړوکی کفر څنګه لکه اوس یو سړی دی اوس هم په ملک کې قانون اسلامي خو نه دی که نه ته یو سړی ولید کور ته روان دی محکمې مرتد خو روان دی کافر خو روان څنګه کافر ومن لم يحكم بما انزل الله د دې آیت ترجمه هم دقه ده چې څوک د الله په نازل کړی شوي دین باندې فیصله نه کوي داسې دی کافر دی. خو د دې تفصیل دی نور حدیثونه دي د سلفو اقوال دي صحابه کرام دي هغوی د دې تفصیل څنګه کړی. اوس یو سړی دی مسلمان دی د الله دین مني د الله حکم مني د الله قانون مني او دا وایي چې د الله قانون د ټولو نه غوره قانون دی خو دنیا پې دومره زوروره شوه د دنیا سره محبت چې فیصله یې د الله د قانون نه علاوه بل قانون له وړه سره د دې عقیدې چې د الله قانون د ټولو نه غوره دی سره د دې چې دا مني چې دا کار زه غلط کوم نو دې کافر کېږي نه. ښه یو سړی دی هغه دا وایي چې پلانې قانون چې هغه انسانانو جوړ کړی دی هغه د الله د قانون نه غوره دی یا د الله د قانون سره میره وینه لګي والعیاذ بالله دې سره دی اوس کافر کېږي. لازم به په مسله کې علماو ته رجوع کړي او خصوصا نن سبا دور کې نن سبا د فیسبوک او د ټیک ټاک او د یوټیوب زمانه د هر سړی مفتي دی او هر سړی علامه دی او دا کشران نه دي چې په هېڅ نه پوهېږي دا یو بل ته شیخ صاحب کوي او د یو بل له کوي زګۍ رازګۍ چې یاره ته پلانی شیخ صاحب او پلانی شیخ صاحب هغه دواړه چې وي دواړه په ټکه نه پوهېږي په هېڅ هم نه پوهېږي او یو بل ته مولوي صاحب او یو بل ته مفتي صاحب او مولانا صاحب د دې کار نه کېږي. علم هغه څوک چې هغه علماو ته زنګنان مات کړي او په علم کې وخت شوی او پوه شوی په قرآن او حدیث باندې هغه علم ویل کېږي. صرف په ګیره پرېښودو یا مدرسه کې یو څو کاله تېرول او راووت او بس دی پوره عالم شو نه دا غلطه خبره ده. لازم د علماو سره وخت تېروي کتابونه به ګوري مطالعې به کوي دا مسلې به ګوري د هغې نه بعد به بیا د خلکو مخې ته راوځي او خلکو له به جوابونه ورکوي او خلکو ته به مسلې بیانوي. الله زموږ په حال باندې رحم وکړي. نو موږ تقلید شخصي نه کوو د چا یو عالم شخصي رایې بې دلیله نه منو خو هرګز د دې دا مطلب نه دی چې موږ علما نه منو. که اوس که یو سړی دا اعلان وکړي چې زه علما نه منم اوس راګیر کړه ورته دین د کوم ځای نه اخلي نه جوړ زه قرآن او حدیث نه ډایرکټ عالمه ډایرکټ دی وی او ډایرکټ نه کوم ځای نه قرآن او حدیث تاسو د حدیثونو کوم کتابونه دي د به دوه درې کتابه درته نوم ولي چې هغه مشهور دي دا ماشومان نه پېژني صحیح بخاري صحیح مسلم او امام ابو داود او بس ده په دنیا کې څه دا کتابونه دي د حدیثونو دا نور به در څوک را پیدا کوي که نه جبریل علیه السلام به راځي به تا به وحي کوي لازم به عالم ته استاد ته واپس کېږي د هغې په دوران کې که چېرته د عالم او استاد شخصي رایې ورکړه بې دلیله ابدا بس څومره ښکلی منهج دی. نو دا په موږ په ځای سره د کوسلي خلک ولي دوی امامان نه مني دوی علما نه مني او دا منم زه ګوره حقیقت منم چې بعض د سلفیت دعوېدار هغه دي چې هغوی په دې مسله نه دي پوه نو د هغوی د لاسه بعض خلک موږ ملامته کوي. نو زه هغو ته دا وایم چې د یو کس د غلطۍ د کوتاهۍ د جهالت د لاسه ټول څوک دي چې بدنامولی که نه او په اسلام کې غلا حرامه ده که نه جایز ده او مسلمانانو کې غلا شته که نشته نو دا اسلام باندې به عیب لګو یا داسې ووایو چې ټول مسلمانان غله دي نه دا د هغه سړي خپله غلطي نو په دې مسله ځان پوه کړي د علماو به قدر کوئ احترام به کوئ د امامانو د مفتیانو د مشایخو د ټولو به قدر او احترام کوئ. نو کفر نه مراد کوم کفر دی؟ کفر اکبر کفر اصغر وړوکی کفر دی چې مسلمان پرې اسلام نه نوځي.